زیاتی ټوپک توره او بم دې نه وي. زیاتی ټوپک توره او بم دې نه وي، جنګ که د سترګو وینو هم دې نه وي. زیاتی ټوپک توره او بم دې نه وي، جنګ که د سترګو وي هم، جنګ که د سترګو وینو هم دې نه وي. د تیلو خپل د اوبو خپل ارزښت دی، د تیلو خپل د اوبو خپل ارزښت دی، فرق د عرب او د عجم دی نه وي. د تیلو خپل د اوبو خپل ارزښت دی، فرق د عرب او د عجم دی نه وي. هر څه دې تاو وي په پردو کې د وخت، هر څه دې تاو وي په پردو کې د وخت، خو عشق ضرور دی، عشق کم دی نه وي. او یو نظم مې لیکلی دغه د کال د بدلون سره د نوي کال په شپه باندې یو څه ذهن ته راغلي او یو آزاد شعر غوندې دی، دغه له ملګرو سره شریکوم. خدای دې وکړي چې په هغه احساس ما لیکلی هغه پکې مشران او ملګري درک کړي، نو لا به خوشحاله شم. د نظم عنوان دی وایي چاته سره زر شول خپل کړي ګمانونه. یو کال تیر شو بل کال راغی، یو کال تیر شو بل کال راغی، چا د ژمي ساړه تیر کړل او پر چا د پسرلیو شمال راغی. یو کال تیر شو بل کال راغی، چا د ژمي ساړه تیر کړل او پر چا د پسرلیو شمال راغی. چا ګټلې لوبه بایله، چا له سره لوبه پیل کړه، مټور چپندازانو قیزې کش کړې، تازه دم اسونه ښکته شول ډګر ته. چا په نیمه کې مزل پرېښود او ګوري، چا موزې د نوي تک پښو کړې روان شول. خو لا ډېر پاتې مزلونه شته په لار کې کږلېچونه ګړنګونه، خدای خبر چې څنګه وي به دلته پاتې سحرونه. د چا ټول نیالګي د ژمي سوځولي، د میوو غوټۍ ګل نشوې ډنډر کې، څوک تکل د نوي باغ لري لګیا دي، څوک تکل د نوي باغ لري لګیا دي، جوړوي ورته بندونه سمندر کې. چا په للمو کې شیندلي و تخمونه، چې باران به وشي، چې باران بشي او وبشي فصلونه. ژوند همدا دی، چا بایللی په یقین دی، چا ته سره زر شول خپل کړي ګمانونه. چا له ځانه خپل لاسونه دي تاو کړي، په خپل کړي صداقت باندې پښیمان دی. څوک په کړي عشق غره دی، وفادار دی او په تمه د محبوبې د دیدار دی. له چا پاتې عادتونه د مستیو، دی بیزاره اوس له ټولو هوسونو. خو څوک ګوري میکدې د ښار د څنډو، خو څوک ګوري میکدې د ښار د څنډو، او لا هغسې جامونو ته خمار دي. تقاضا به د زړه ماتې حالت څه وي، د سبا ماشوم به خاندي که به ژاړي. خدای خبر چې به نو بیا په دغه ښار کې ټاکل شوی به د مینې قیمت څه وي. چې ماښام شو نو لمر پرېوت، د چا هسک ته نظر واوښت، د چا پښو ته نظر پرېوت. چا د کړو باورونو تاوان ورکړ، څوک تصمیم لري له سره یقین وکړي. چا د عشق د خمار دو کې په یو څو غیرانو ښکلی جانان ورکړ. نو پوهیږئ ژوند کټ مټ زمونږ ښار دی، څوک ترې لاړل او څوک بیرته ورته راغلل. یو کال تیر شو بل کال راغی، چا د ژمي ساړه تیر کړل او پر چا د پسرلیو شمال راغی. کور ودان. یو غزل د روژې په مناسبت وایي د لوی رب له دربار څخه
د لوی رب له درباره راستنه ده په هر کور د لوی رب له درباره راستنه ده په هر کور سیځل د ګناهونو دي روژه ده په هر کور او دنیا کې مې حس کړی د توبه د ونې وږم دنیا کې مې حس کړی د توبه د ونې وږم خوږو خوږو میوو سره خوره ده په هر کور او چینه د ثوابونو مستجابه د دعاو چینه د ثوابونو مستجابه د دعاو نازله له لاهوت د قدر شپه ده په هر کور او سینګار کې مالاماله لکه نوې ناوکۍ ده سینګار کې مالاماله لکه نوې ناوکۍ ده د شونډو په تعویز کې میلمنه ده په هر کور او نصیب یې هر ماښام منو سلوا د نعمتونو نصیب یې هر ماښام منو سلوا د نعمتونو نصیب یې هر ماښام منو سلوا د رحمتونو ساهو د نعمتونو تماشه ده په هر کور او یو صوبه د نور دی وایي جانان ستا تر کلي په یو ټال راغلی یم جانان ستا تر کلي په یو ټال راغلی یم یعقوب ته د یوسف د مخ رومال راغلی یم او چې څنګه دې د زړه په تقرب کې محسوسېږم چې څنګه دې د زړه په تقرب کې محسوسېږم هغسې د حجرې ته یو مثال راغلی یم او همه وړه حواس او فکرونو کې مې ته همه وړه حواس او فکرونو کې مې ته یې له لمر نه پټ په سیوري د زوال راغلی یم او مضمون یم د جملې وروستۍ نقطه او ټکی ټکی مضمون یم د جملې وروستۍ نقطه او ټکی ټکی سائل نه یم چې سوال پسې به سوال راغلی یم او ساهو یم ستا د زلفو په تارونو زنګېدم چې ساهو یم ستا د زلفو په تارونو زنګېدم چې جانانه ستا تر کلي په یو ټال راغلی یم ډېره مننه لزان وړاندې می اول د وطن غم خوړلی د وطن غم خوړلی ورته کړي غم شپه ورځ لکه لړم خوړلی لکه لړم خوړلی زبد سپین عمارت چاته هم مختوری نکم زبد سپین عمارت چاته هم مختوری نکم عمر آدمی دا اللہ پزاد قسم خوڑلی اللہ قسم خوڑلی ورطا کڑی گمشپا ورز لکا لڑم خوڑلی لکا لڑم خوڑلی تاریخی وګورئ جهان ته شرمنده دی کنا تاریخی وګورئ جهان ته شرمنده دی کنا تاریخی وګورئ جهان ته شرمنده دی کنا چاچی گزار د استشهاد موټر بم خوړلی او موټر بم خوړلی ورته کړي غم شپه ورځ لکه لړم خوړلی لکه لړم خوړلی ځان د ولس د مینې دومره پوره وړی بوله ځان د ولس د مینې دومره پوره وړی بوله ځان د ولس د مینې دومره پوره وړی بولم لکه له دوی مې چې څلور کونجه علم خوړلی الله علم خوړلی له ځان وړاندې مې اول د وطن غم خوړلی د وطن غم خوړلی ورته کړي غم شپه ورځ لکه لړم خوړلی لکه لړم خوړلی لزینو زینو روشن فکرونه مکرکا کیږي لزینو زینو روشن فکرونه مکرکا کیږي
لا زینو زینو روشن فکرونه میکرکا کیږي ټوپک ګټلای مملکت په قلم خوړلای او په قلم خوړلای ټوپک ګټلای مملکت په قلم خوړلای او په قلم خوړلای لزان وړاندې می اول د وطن غم خوړلای د وطن غم خوړلای ورتا کړي غم شپه او ورځ لکه لړم خوړلای لکه لړم خوړلای عابد ځای چې می د ګټي او تاوان لیدلای عابد ځای چې می د ګټي او تاوان لیدلای عابد ځای چې می د ګټي او تاوان لیدلای لزان سره می د یارانو فکر هم خوړلای او فکر هم خوړلای لزان وړاندې می اول د وطن غم خوړلای د وطن غم خوړلای ورتا کړي غم شپه او ورځ لکه لړم خوړلای لکه لړم خوړلای توجه نو زیاته نفس صبح بهار عمل است نفس صبح بهار عمل است تازه چون آب و هوای حمل است شب آبستن روز ابدی شب امتیره صبح ازل است شب قدر است و شب بیداری شب رؤیایی عشق و غزل است حرفت غزل و اندرز است سخن خواجه و شیخ اجل است نسبت زلف تو با قصه و شب گپ امروز نه ضرب المثل است هر دو مهمان خدایم خدا رمضان نیست که ماه عسل است سپاس